عبداللہ ابن مبارک یو ډېر لوی بزرګ دی په ابتدا کې داسې ګډ وډو خو وروسته خدای پاک په فضل کړی دی په ابتدا کې عبدالله ابن مبارک یو زنانه سره مینه راغلی وه نو هغه زنانه ته یې درخواست وکړو ما له وخت راکړه چې تا سره یو څو خبرې وکړمه هغې ورته ویل چې ماسخوتن منځه نه وروسته راشه نو زه په خپله کوټه په بنیره ناست یم او ته به لاره کې ولاړې نو خبرې به وکړو د جمعې شپه وه دی ډېر زیات خوشحاله شو چې دا خو یې ډېر ټیم راله راکړ نو ماسخوتن مانځه نه پس دی لاړ هغې کوڅې ته ورغی په لاره کې ولاړ دی او هغه په خپله کوټه په بنیره باندې ناسته ده داسې سپومۍ رڼا م وه نو دی ولاړ دی او داسې بره ګوري خبرې کوي زنانه م ورسره خبرې کوي دی هم خبرې کوي دی کې د سهار بانک شروع شو چې د سهار بانک شروع شو نو دی وی دی شو دته ګوره الله ماسخوتن دی له سهار بانک یې ووی پوه نه شو دی نه پوهېږي بانک یې ووی ده له ماسخوتن نه خبرې کړي دي د سهار بانکه پورې خو په دې خبرو دی نه دی پوه شوی په دې شپه دی پوه نه شو نو دا سړی پوه نه شو چې بانک یې ووی نو دی کې د بله اړخه بانک بله اړخه بانک غیر چاپیره بانګونه شو نو دی وی دا خلک نه پیږي خدایو ناپوهه نو دا نور هم ناپوهه دي بانګونه یې شروع کړله نو دی کې مونځونه وشو رڼا ولګېدله نو خلک د مانځه نه راوته په لاره تلل شروع شو نو دی وی چې دا خو زه پوه نه شومه شپه تېره شوه زه پوه نه شومه نو بیا د خلکو د شرمه روان شو چې کور ته لاړو نو عبدالله ابن مبارک ځان ته وایي چې یا بنده د یو زنانه په عشق کې د ماسخوتن نه تر سهره ودرېدې نو په دې لاره کې ولاړ وې نو په ودرېدو ستړې نه شوې نو دا سټ دې داسې اوچت نیولې ده نو دا سټ دې هم ستړې نه شو نو دا سترګې دې کولولي نو په دې هم ستړې نه شوې نو دا ټوله شپه لګیا وې په دې وینا هم ستړې نه شوې او د هغې خبرې د اورېدې نه په دې هم ستړې نه شوې ټوله شپه کې په ځان هم پوه نه شوې وایي چې دا مولیان نه پوهېږي دوی بانګونه شروع کړله دوی نه پوهېږي نو ته خو ټوله شپه ستړې نه شوې د یو انسان په عشق کې ټوله شپه په ځان پوه نه شوې که دا شپه دې د الله په عشق کې تېره کړې نو څونه ثواب به دې شوی نو دې نه پس یې توبه وویسته د بندیانو د عشق نه واوړېدو د الله عاشق شو د الله یره پکې راغلله د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه شاګرد شو او علم ول الله پاک ډېر لوی ورکړ نو بیا به ده درس کو نو په یو وخت به 40,000 کسان دته ناست وو او ده به ورته د پیغمبر علیه السلام ښکلې احادیث بیانول نو هغه زمانه کې لوډ سپیکر نه و نو د ده آواز به کمې پورې رسېده ټولو خلکو ته د ده آواز نه رسېده د یو ځل د ده په درس کې د ده د آواز رسولو لپاره کسان مقرر شوي هغوی به آواز کو لکه د تبلیغي جماعت والا په اجتماع کې چې دوی مونځ کوي نو ځای په ځای باندې مکبرین یې ودرولي نو د امام الله اکبر پسې هغوی الله اکبر وایي نو داسې لرې پورې آواز رسي نو دغسې د ده د آواز رسولو لپاره سړي مقرر شوي نو 12,000 کسانو د ده آواز به یې رسو چې ده قال رسول الله صلی الله علیه وسلم انما الاعمال بالنیات مثال په طور داسې به وي نو ده به ووي نو هغه 12,000 کسان داسې په نمبر لګیو نو هغه ټوله مجموع ته د ده آواز رسېده نو چې 12,000 کسان د ده آواز یو بل ته رسوي هغه جمع به څونه وه نو د دومره لوی
خدمت کړی دی چې ډېر لوی جماعت ته احادیث درسول او ده به پرهیزګاري څونه کړي نو په آخر کې چې د زنکدن وخت راغی نو شاګردانو ته ما په ځمکه واچوئ نو په ځمکه یې څملو نو دا ږیره په ځمکه پورې مږله نو دی وی یا الله عبدالله ابن مبارک ډیر ګناهګار دی د ده ګناه ته مه ګوره د ده سپینې ږیرې ته وګوره ویې بخه دا نه چې خدای ما خو زرګونو خلکو ته احادیث بیان کړي په دې مې وبخه وی یا الله عبدالله ابن مبارک ګناهونو ته مه ګوره د ده سپینې ږیرې ته وګوره دې وبخه دا یاره ده تقوا دې ته وایي دې ته نه وایي چې خدای زه خو ډېر لوی عالم یم او په زرګونو خلکو ته درس کوم او ستا د دین نه خبروم زما د خدمت ته وګوره په دې قادره نه دی وی عبدالله ابن مبارک سپینګیرې دې سپینې ګیرې ته وګوره ویې بخه نو تر اخره پورې د الله نه یره پکې دومره وه شاګردان په جړا شو چې خدای دا دومره لوی عالم او دې د علم خدای ته نه وسیله کوي سپین ویښته وسیله کول یا الله سپینګیرې یم زما د سپینو ډکو خاطرو کمه وبخه امام احمد رحمت الله علیه د فقه یو لوی امام دی د باندې زنکدن شروع شو نو بچیو ته ناست دی زامن ورته بابا لا اله الا الله لا اله الا الله نو دی وی الله نو پسې لا نرسو الا الله نو لا اله الا الله نو صرف الله بچی وای چې په کلمه جمع نه وړي په آخر وخت کې دې کلمه نه وایي لږ ساعت چې تیر شو د ځنکدن حالت ختم شو خدای جوړ کړ نا بچی ورته چې بابا تا ته خو موږ وایو چې لا اله الا الله کلمه ووایا نو تا به لا نه نو دا تا کلمه نور ولی نه ویله صرف لا بلې وي ته بچو ما نه تاسو لیدلې نه مې ستاسو خبره اورېدلې ده وی دا تا به لا چاته وي چې من ته نه وي نو دا الله خبره تا چاته کوله نه ورته وی بچې شیطان راغی او ما ته وی امام احمد رحمت الله علیه ما ته شیطان وی چې احمده د خپل علم په برکت رانه لارې بچ شولې زما په جال کې گیر نه شولې او آخرت ته ډېر ښکلې روانې وی ما ورته چې لا نه اوس هم درنه نه یم بچو دې وخت کې ستا د جال نه بچ نیم اوس هم را باندې حمله کې غرور او تکبر را کې راولې او د آخرت ته مې په غرور او تکبر په حال کې بوځې غرقې مې اوس هم درنه بچ نیمه وی ما خو شیطان سره خبرې کولې شیطان دوکه کولم ما سره خبرې کول چې نه اوس هم درنه نیم بچو د امام احمد رحمت الله علیه یو ډېر لوی بزرګ ولی الله د فقه یو لوی امام آخري وخت کې شیطان واپسې دوکه کوي غرور او تکبر کې راولي هغه ته اوس هم درنه نیم بچو د الله یره هغه آخري وخت کې هغه ته نصیب وه چې د الله نه یریده او غرور او تکبر پکې راته نه شیطان زمون ازلی دشمن دی چې صرف منځ کو د جمعه ته وځو نو بیا موږ له ځانو کې چې موږ مونږ وکړو ټول خلک خو نه کوي دا خو زه مونځ کومه یا داسې بل د نیکۍ کار چې ته وشي نو من کې بیا غرور راځي نو دا غرور را کې شیطان راولي خدای پاک دې د غرور او د تکبر نه وساتي د شیطان د پنجو نه تر اخره پورې الله شي سالم وساتي الله پاک دې زمونږ او ستاسو د ټولو په حال رحم وکړي د نارواو نه الله پاک بچ کړي او شریعت مطابق چې څونه کارونه د کولو د الله توفیق ټولو ته نصیب کړي سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين حسن یو لوی برخه الله ورکړی دا وته نو یوسف علیه السلام ډیر زیات خشتو او محمد رسول الله دا غینم ډیر خشتو د یوسف علیه السلام حسن ظاهری حسن او ارچا لیدو دنیا په عاشق وا د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم حسن داغین ډیر زیات چند زیاتو
خو په هر یو کار کې د الله راز او حکمت وي. کچره د پیغمبر علیه السلام حسن لکه د یوسف علیه السلام د حسن په شان ته ښکاروي نو د دنیا ټول نظام به معطلو، ټول کاروبار به په ټپه ولاړو، چا به هیڅ کاروبار نه کو او بس راتللو د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دیدن به کو، د دنیا نظام به ټول ولاړو. نو الله پیدا سي یو پرده غوندې واچوله، د خلکو د نظر پټ کو، نو د دنیا نظام او چلیده. کچره حسن ښکاروي د یوسف علیه السلام په شان ته نو د دنیا نظام به ودرېدلی وي. الله دنیا هم چلول غواړي، نو په دې حسن یې وله لږه غوندې پرده واچوله نو هر چا نه لیده. صحابه کرامو لیده د پیغمبر علیه السلام حسن، صحابه کرامو لیده، نو ځکه په د خپل مور او پلار نه زیات عاشقانو. د پیغمبر علیه السلام عاشقان صحابه کرام دي. د خپل ځان نه زیات خوښو، د خپل مور او پلار نه زیات خوښو، د خپل بچو نه زیات خوښو، د تمام جهان نه زیات خوښو. ابو جهل نه لیدو، کچره ابو جهل پیغمبر علیہ السلام لیدلی وی نو دبم په ایمان راوړو، خو د ده نظر نه الله پټ ساتلی دی. ابو جهل په ځکه ایمان نه راوړو. نو د یوسف علیہ السلام نه زیات حسن زمن پیغمبر علیہ السلام ته الله ورکړی دی. موسی علیہ السلام تم کمالات الله ورکړو، معجزې الله ورکړی وی چې ترخته به لاس دننه کو بیا به راوست نو د نور نه به زیات چمک کو. امسا و سروا چې به غرزول یو لوی اژدها به ته جوړه شوه. عیسی علیہ السلام تم الله معجزې ورکړې وي چې په مړي به دم واچو نو هغه مړی به هم جمدی شو. قم باذن الله، د الله په حکم پاسه ابا پاسېده. برګي مرض والا باندې به دم واچو هغه به جوړ شو. د مور چې بړون پیدا و په هغه به دم واچو سترګې به روغې شوې. دا ښکلې ښکلې معجزې پیغمبرانو ته الله ورکړې وي او دا ځان له او دا ټولې معجزې الله په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم کې راجمع کړي دي. حسن یوسف دم عیسی ید بیضا داری، آنچ خوبا همه دارند تو تنها داری. پخوانو پیغمبرانو معجزې الله د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په امتیانو کې پیدا کړي دي. پیغمبر علیہ السلام ته خلوی شان الله ورکړي دي، خو امتیانو کې اقا معجزې ښکارا کیږي. که د موسی علیہ السلام سره دا معجزه چې لاس به سپین چمک کو، رڼا به کوله، نو د پیغمبر علیہ السلام په صحابو کې دقه معجزه الله ښکارا کړې ده. دو صحابه کرامو په مدینه منوره کې ماسخوتن مانځنه رستو د دین خبرې یو بل سره کولې ناوخته شوپې. چې ناوخته شنو کور ته تلل دواړه یو ځای روان دي. یو سره امسا ده، د امسا په دې سر کې رڼا شروع شوله، دواړه په رڼا باندې روان دي. اخر کې لارې جدا کېږي، یو په یو لار ځي بل په بله لار باندې ځي. امسا یو سره ده، د دویم سره امسا نشته. اوس پورې خو د یوې امسا په رڼا دواړه روان دي. اوس چې جدا شو امسا والا صاحب چې ځینې هغه سره خو خپل امسا کې رڼا شته، دا بل صاحب په تیاره کې پاتې کېږي. د ده په تندي کې الله رڼا پیدا کړله، بیټري لګېدلې لاره ورته ښیي، په تندي کې رڼا وه. سزا پورې خو په دغه رڼا باندې لاړو. بیا وایي دا خلک به څه وایي چې د ده په تندي کې رڼا ده، هسې نه چې بل څه ته خلک جوړ کړي چې تندی یې برک شو، دی خو برګې شو. وی خدایه دا رڼا د تندي نه راکوزه که د ما دې لاس ته راوله، لاس کې رڼا او مخامخ ټوله لار ورته ښکاري.
لکه د موسی علیہ السلام په لاس کې رڼا ده نو د پیغمبر علیہ السلام د امتی په لاس کې رڼا الله پیدا کړله. دا خو د کرامت خو زموږ د پیغمبر علیہ السلام معجزه ده. د امتی کرامت د خپل پیغمبر معجزه وي. ابراهیم علیہ السلام ته الله معجزه ورکړې ده. نمرودیانو وته اور بلک په اور کې ورغورځو او دغه اور وته الله گلزار که. ابراهیم علیہ السلام نه چا تپوس کړی دی وستا زندگی خو ټوله د سختو تکلیفونو وه چې ته د راحت ورځې دې بیا موندلي که نه ټول عمر په سختو کې و. ابراهیم علیہ السلام ورته وی د نمرود په اور کې چې څومره وخت ما تیر کړی دی د دې نه زیات د راحت او د آرام وخت ما چېرته نه دی لیدلی.